وی یوم خدای خو مشتا تا یوازی او پری خوتا زوانی ملاړه مخ می تور شو جوان راته شور چا ځان لپړې سلامونه نیکی له احترامات می قبول کی قدرمندو پروګرام د شاعرانه او زیم فضل امین تاسو ته په دې وچ په دې پروګرام کې خپل شاعرانو پسې ګرځو په دې حق لمر راغلی نن مسیزو ته صادق اسرا سیبلا دین مشیرونه مورو دي سره خپل خبرم کو یقینا چې شیرونه ډېر خولي دي سره تعریف محتاج نه یکه ډېرم تعریف کوم دا بدی لپاره کم وي صادق اسرا سیب تاسو پروګرام کې هرکلی وای ډیره مننه ګرانه په خیر رالی په خیر اوسئ ډېر زیات مننه دا راته وایي چې ژوند مو څنګه روان دی شکر دی د الله فضل دی تیریږي حاجي ډېره زیاته مننه او تپوس درنه کوو کوم چې دا نوي کول شاعران دي دا ځوانان د دې نه څه متاثره یې یاره ډېر پکې داسې دي چې ښه مزیدار ذهنونه شته دي او بس هغه نه به متاثره شم چې چا سره کیني چا نه څه زده کړي او که د ځانه لګیا وي نو څه ووایو چې څه به دې تجتماع جوړه کړي مونږ هم د مشرانو نه زده کړي دي مشرانو سره ناست یو نو د مشرانو نه بې زده کړې بیا وروستو کشرانو ته بیخي حاجي بالکل ډېر زیاته مننه مونږ سره په شاعرانو پروګرام کې څه شریکوئ څه به درنه اورو څه چې ستاسو خوښ غزل به درته ویم نظم به درته ویم څه راته تاسو وایي ارشاد اجازت بالکل ارشاد چې عشق اول دی زه پې کلکه عقیده ساتمه عشق اول دی زه پې کلکه عقیده ساتمه د یار یادونو ته صفا د زړه کعبه ساتمه او لایق نه وم د یار مینې یار د یار سره کم لایق نه وم د یار مینې یار د یار سره کم دا احسانات به یې په ځان باندې قرضه ساتمه او راز چې د شونډو شي بهر د ناز مزه به څه وي راز چې د شونډو شي بهر د ناز مزه به څه وي ځان سره پټه د خوږې مینې کیسه ساتمه او که د پتنګ په شان سیزلې وزر یمه یم دی که د پتنګ په شان سیزلې وزر یمه یم دی د یار په مخ د ځان سیزلو کارنامه ساتمه که د پتنګ په شان سیزلې وزر یمه یم دی د یار په مخ د ځان سیزلو کارنامه ساتمه او د عشق مکتب را له سبق د خوږې مینې راکو د عشق مکتب را له سبق د خوږې مینې راکو احترام ځکه زه د خپل او بیګانه ساتمه او چې پکې ذکر د سرو شونډو تورو سترګو نه وي چې پکې ذکر د سرو شونډو تورو سترګو نه وي داسې محفل سره ترمنځه فاصله ساتمه او صادق اسرار د هغه وسن بې مثال په مینه صادق اسرار د هغه وسن بې مثال په مینه خیال د هر ښکلي ځکه نن په زمانه ساتمه ډېر زیاته مننه ډېر ښکلې غزل خو دا راته نور به راسره څه شریکوي څه به درنه اورو نظم به درته ویم نظم عنوان دی لاروی عجیبه شان یو بشرو نازک خیاله ګرځېدلو عجیبه شان یو بشرو نازک خیاله ګرځېدلو د کم ځایه راغلی چې به کم طرف ته تللو او تیز نظر لکه شاهینې د زړه ښکار ته جوړېدلو یو د حسن کرشمه وه په سرلی تې شرمېدلو او د ځوانۍ په جوش راغلی لکه زرګ دنګه غړانګه ګلدسته په هنر جوړه هر اندامې څانګه څانګه او په خاموشۍ کې یو ښکلا په موسېدو وه دا ګمان مې خطا نه دی چې سپوږمۍ په ځلېدو وه او په خواری شاهکار پې شوې ترې خوشبو په تاوېدو وه او یو نایاب غوندې منظر و نظاره یې د کتو وه نو نازولې خوږ صورته یو تصویر مې په نظر شو یو غندل ځواني وه ورته زړه اوتر شو او ما لیدلی چېرته نه و داسې حسن شیرین خونده ما لیدلی چېرته نه و داسې حسن شیرین خونده د ښایست په طول پوره و زړه راښکونکې نورین خونده او کږي وروځې سپین تندی غونچه زلفې جبین خونده نری زنه زنخدانې پستې شونډې ګبین خونده
او نه یې چاته کور معلومو نه یې چا سره پہچانو نه یې چاته کور معلومو نه یې چا سره پہچانو خدای خبر چې د کم کلی د کم چم ورکوټې خانو او د سنگار اجت نو بی سنگار خ سنگارو د سنگار اجت نو بی سنگار خ سنگارو بلبلان تماشبینو په اظهار ورته مالیارو او په شبنم تازه تازه او خ ګل رنگا ګل رخسارو خو افسوس چې لږ صحت او سنیمګر ایشان دیدارو او اومو پيو نه نازکا سپین کلچه مخونه هم شته اومو پيو نه نازکا سپین کلچه مخونه هم شته د خایس په سمندر کې رنگ برنګ لالونه هم شته او اخیری بند چې بان غشي ورولې په یو بل پسې قطار جوړ بان غشي ورولې په یو بل پسې قطار جوړ سر نازک اننګي سر په مثل د انار جوړ او لکوي په بیابان کې سمسور باغ د لالازار جوړ خاپیرې د کوی کافو په ترتیبو په مدار جوړ نو رنگ پرنګ صادق اسرار ازلیدو هیره غمیو رنگ پرنګ صادق اسرار ازلیدو هیره غمیو لکه باد په لار تیر شو یو د لارې لار یو ډیر ډیر زیات مننه ډیر خوند یو کو یو نوې کلام ورسره شریکو نوې غزل نو ډیر زیات خوشاله وشو وخت مناسب کنه وی چې زکنا را زکنا زکنا را زکنا خیر دې سوال مانا کنه زکنا را زکنا خیر دې سوال مانا کنه خوګه په خوګه جبا وایا چې خکنا او صد بلتان سخته صد زمانه ستم صد بلتان سخته صد زمانه ستم کین لک پسند کی می شمه بدا مکانا او ستړی په سلګو سلګو سوال د محبت کوم ستړی په سلګو سلګو سوال د محبت کوم زړه باندې کمزور یم مو آیا چې نه کنه ډیر خبره ته ډیر ستړی په سلګو سلګو سوال د محبت کوم زړه باندې کمزور یم مو آیا چې نه کنه او مینا ماشوم خیال ده خوږی خوږی کیسې غواړي مینا ماشوم خیال ده خوږی خوږی کیسې غواړي خوشاله په خندا خندا کړه خوږه پسته کنه ډیر او ته اوس لکه یې څنګه ز په حال مستی کوم ته اوس لکه یې څنګه ز په حال مستی کوم او خپلو نه دنیا ډکا رنگ پرنګ معافي ته اوس لکه یې څنګه ز په حال مستی کوم ستا خاطر خوشاله دی ز کیسه کیسه کنه او خپلو نه دنیا ډکا رنگ پرنګ ښاغلیشته خپلو نه دنیا ډکا رنگ پرنګ ښاغلیشته مالی دلې بل نه دی داسې عجیبه کنه او حال به د صادق اسرار کړي داسې بیان ورته حال به د صادق اسرار کړي داسې بیان ورته زره بار یار پسې ورشه په جرګه کنه